د لویو مہربان رب اسپیشلی انمو د افغانستان د ملي ټلویزیون درنولیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درنولیدونکو هله مندي چې تاسې په ټولو روغ جوړاو د صحت په جمو به ਸੰبالوي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر خبرونه په بل شولا په دې خبرونه کې انجیب الله صافي ستاسي قربیم درنو اوریدونکو په ننني خبرونه کې د روژی مشتي پر تاسو سره خصوصیاتو باندې غږیږو قدرمن وکړتونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د روزي مبارک میاشت د برکتونو فزلیتونو او اجرونو څخه ډکه میاشته هر لسیزه ځانته زنګړتیا ویللی محمدن هم, هم دغه موضوع ټاکلې ده الله پاک په پا قران عظیم شان کې دروځي په الله فرمایلی دي چې یا ایهالذین امنوا كتب علیکم الصیام كما كتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون الایه جبالوی هغه کسانو چې ایمان مو راوړی روژه پر تاسو باندې فرض شوی دا لکه څنګه چې تاسو مخ کې پر نور باندې فرض شوی با او خای چې تاسو پرهیزګار شئ نو نن په خبرونه کې درنو کتونکوه د روژی مبارک میاشتې پر فضیلتون باندې بر برکاتونو او په دغه میاشت کې د اجرونو په اړه باندې غو جناب شیخ صاحب محترم محمد یحیی عارف صاحب را سره خبرونه کړي شخص سب ستړی م شيخ پرونی ته خراج لسته جناب محترم شیخ سی برازی چې په ایل لدیځه خو کو چی د روزي تاثیر او خصوصیت په ټوله کېږي نحمدहू व نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم جناب صافي سيبو تاسو تاسو وستاسو كارمندانو تا أو خجو من أو ردون كتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صافي سيبو او تاسو چې کوم په ختنه ته اشاره وکړم دا کوم آیات چې ما تاسو وړاندې تلاوت کړو بله او تاسو هم ولستلو دی آیات نه په خپل د معلوماتي کې چې د روځي تاثیر او خصوصیت تشهره ترونو وړاندې د آیات ترجمه دادم دا قران پاکي الله جل شانو فرمایي چې یو کسانو چې تاسو ایمان راوړي پتاسو باندې ما روجه فرس کړی ده لکه څنګه چې ما مخکي په نورومتونو باندې فرس کړی و سره لپاره می فرس کړی ده لعلکم تتقون د دې لپاره چې په تاسو کې تقوا او پريزګاری پیدا شي اوس تقوا وایسته دقیقہ د ام بچمو منګه چې د خپلو بیا نور مسلمانانو هم د دغستاسو د دې پروگرام د لارې واوري او زه د کې چې د روزه منګ باندې فرض ده د دې مقصد څه ده مطلب څه ده تاثیر څه ده خصوصیات څه دي دا به ټول مسلمانان زده کړي او بیا په خپل عمل کې راولي خو یوازې دا نه چې بس مسایل د روزي واوري او بیا په عملی میدان کې پاره بنیامن لګي دقیق نو دی وځنه د خبره وران د کوم چې هر یو مسلمان دا خبره اوري بیا چا په خپل عمل کې راولي بلې نو مفسرین فرماي علماء کرام لیکي چې الله ویل چې دروجم په تاسو فرص کړی دا د دې لپاره چې په تاسو کې تقوا او پريزګاری راشي بله تقوا وې دې ته هر هغه کار کول چې په غو الله خوشاليږي هر هغه کار نه کول چې په غو بني الله خپکی بس دا لوند الفاظو کې ساده الفاظو کې هر مسلمان په دې باندې پويږي چې دا د تقوا معنا ده دا د پرېزګاری معنی دا چې مونږ هغه کارونه وکړو چې الله خوشاليږي او هغه کارونه ونه کړو چې الله بخبږي تاسو کانه په پرېزکو نوروجا د دې لپاره مونږ باندې فرشي وي دا چې په مونږ کې تقوا پرېزګاری راشي او روزه یوازې د دې ته نه وي چې مونږه په شپې لمر راپاسو په شپې لمر وکړو او بیا اذانونه شروع شي او خپل بند کوو خوراق او سکل نکړو نور بس خله خلاصو دقیق با زه غیبتم کو دروغوم وایو بل مسلمان ته zarar هم رسو او د رنګ یا تجارت کو پاکه دروغوم وایو بل مسلمان ته پلار کی تکلیف هم رسو نه روشت دادا چې لکه څنګه الله مون تکم قانون اساسی را لګلید چا قرآن دی زکه د مسلمان د پاره قانون اساسی چې د قرآن دی دقیق قرآن راغله دی د پاره چې مسلمانان با په دې ایمان لري ديبه ځان پوي کوي او به وپی عمل کوي نو قران د عمل لپاره دی دغه آیات د قانوني اساسي چې قران دی یو ماده ده چې لعلکم تتقون اے مسلمانانو د روژه مده باندې فرسکړي چې په تاسو کې تقوا او پرېزګاری راشي نو روژه دی ونی ولا خوراک دی بند کس کل دی بند کړ ورسره ورسره با ته ځان د غیبت نن بچ کئ ته ځان د دروغونم بچ کوي ته بزان د حرامو نم بچګی ته بزان د قت بازی نم بچګی ته بزان د لډون نم بچکوی ته هرغه کار نه اجتناب او پرېس کئ چې په غیب نه الله خپکی یغه بنکئ هرغه کارونه چې نبی له سلام په حدیث کې داګه نه مننه کړی دا مننه فرمایلی دا چې اېز معلوماتیان دا کار بنه کوی اخینه به اجتناب کوی او بل صافی سي بل د روژه چې دا د روژه چې لعلکم تتقون الله فرمیتاس کی تقوا راشی د روجه د مسلمانانو د پاره د ټریلینګ میاشتا د چل دز د کول میاشتا چې مسلمانان په دې روجه کې ټریلینګ وکي چې زب زبان د ګناهونو نسنګ بچو او سروزنه مثلا په لار کې روان دي مسلمان دي په مخته دی، پردي ځان نه راغلي دقیق او هغه زمنګ خويندې میندې نو وسو ستانه سر په غړزي کې تبرسنه سر کته چې زو روجې روجې کې خدا کار ناجایز دي روژ خو یې واجدې ته نو وی چې بس خوله بند کړ نو ارڅه کوه نظر ښکته کو دا د چالش د کبله روژ کې چې ټول یو میاشته مسلسل د خبر نظر حفاظت کو خپل نظر ای بیزه غلط استعمال نکوه ای نظر خلا پرې ده چې خپل هغه جایز بی بی پروژکې د ورځې هغه ته هم داسي عمل بنه کې چې پاغیس رستا روجا ماتیږي دقیق اغه نه به هم اشتناب کوي خپل خواهشات په کنټرولې خپل نفس په کنټرولې او شیطان ته متوجي وسیږي چې ما به د روجا خراب نكي نو دا د ټریلنګ میاشتا نو چې د ټریلنګ میاشو نو چې کل روجا خلاصيږي نو خو دا ايزدا کو چې لعلکم تتقون الله و تاسو کې پريزګاری راشي نو چې روجا ختمه شو نو وسو مسلمانان به دانوچ ازادي شو نه ازادي نه نه دا په دې مېاش کې ټریلینګو کو او چکهله یو مجاهد ټریلینګو کی کنه ټریلینګ <تصفح> نه به هغه ټریلینګ عملی کوي د دشمنانو خلاف چې زی جہاد کوي هغه عملی کوي به هغه ټریلینګ څکم چلیځ د کړی د اصل د استعمالولو ټوپک د استعمالولو هغه به عملی کوي نو تقرنګ دې مېاش کې مونږه ټریلینګو کو چې غیبت نه بسنګ ځان بچ کوما دروغ نه بسنګ ځان بچ کوما او پنځه وخت مونږ به جمی سره کوما دامي زرګ صرم جمعت اعظم ماسب کیم می جامعت اعظم ما زیګر می جامعت اعظم ما خستانم جامعت اعظم او چې روزه ختم شوه زما دغه سلسله بل سي جاری زیبه زکه ټریننګ می وکم اوس په نورو را روانو یوول سمیاشتو کی زه د خپل ټریننګ عمل کوم او په غیب عمل کومه څنګه به عمل کومه لکه څنګه چې ما روزه کی سار من جمع می سره کولو بله ماسب کیم می جامع می سره کو ما زیګر می جامع می سره کو ما خامهجه می سرکو ما خوستان میجه می سرکو نو تب په نو نور میشت کیوم دغه سلسلہ د شجری ساتي په رمضان کې تا د خپل نظر حفاظت کولو تا خپل نظر غلط نه استعمالولو تبہ د ورځې نه بعد په نور میشت کیوم در روان یولس میشتي تخ خپل نظر د خپل د نظر حفاظت کوي پر دوه خیند دو میند تمنو غوري اغه نه به اجتناب کوي دا پر دی خیند میند چې بازار ته ضرورت ته راوتي او بالحمدلله په حجاب کې هم می او به ام ته نظر غلط استعمالی نو مانی میږي ته پر نظام رمضان یو کم ٹریننگ وکو کم چالش دغه باندې ته عمل نکوي تاکہ تقوا نو دراغلی تاکہ پريزګاری نو دراغلی له لحاظ ا ته با ځان ساتي د اولس میشتي را روان کال چې بل میاش راځي د ورځې ته به هغه وخت پوري بیا دغه ٹریننگ عملي کوي او په غیبه عمل کوي او بل صافی سي بل هدي سپا کېم د رازي دقیق بخاری شریف حدیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې دی روزه یان د سوي چاغی روزی نسی بل خلې بندکړی وي سکل نکوي خوراک نکوي لیکن د باطل او غلط او خبرو نه اشتناب نکوي ځان نه بچ کوي و الله ته د د خلې د بندولو چې خلې د سکل او خوراک نه بندکړي دا الله ته اړتیا نشته دقیقہ نما نماده مو صفه زمونګه مسلمانان د ازدکی چرواجه واسه دی تنوي چې ته خله بند نه کا سکلمکه او خوراک مکه وا انور غیبت او درو و ویا د روشن ده د روشن ده روشن رو کې به ته هر هغه کار نه چې ستنه اپ کوي چې غنه الله جل شانه اي نبي كريم صلى الله عليه وسلم ممانعات کړې دي ځکه د پیغمبر خبره هم د الله خبره وي چې پیغمبر کوم خبره کړې ده چې دا کار مکه وا دا د الله د خوانه وي الله توینا تو کړې وي نو لہذا مسلمانان دا اوس میاشتاره په ختمي دوه په دې میاشت کې منګل ټريلینګ وکړو چې روزه ختميږي نو هر یو مسلمان باید یاد ساتي چې روزه ختمه شوه نو ماته ازادي نه ده ځکه ګناهونه وکړم یا روزه کې دا ناروا کارونه بندو دروژنه بعد آزاد شنه تمام ژوند تمام عمر توبه قران اساسي شته قران قران هغه قانوني اساسي دي د دې مطابق خپل ژوند تیری دینه و اخوادي خوانکي دا په خپل عمل کیراولي اول په خپل بدن بیا په خپل کور کې بیا په خپل کلی کې بیا په خپل مملکت باندې با ما کدي کې به به بنه عمل کوي او د قران نه په اخوادي خوانزي دغه روشه ده دغه تقوا ده تقوا ده دغه پريزګري ده چې تاټرلنګو تا کو روان یو لس میاشتي د عمل قر دقیقن ډیر مننه جناب شیخ صاحب محترم په حدیث شریف کې راغلي دی چې روژه درې لسيز لری لمړی لسيزه د رحمت لسيزه دا دویمه یې هم د مغفرت لسيزه او دریمه یې هم د جهنم له اور څخه د خلاصون لسيزه دا چې د دې دریو لسيزو مطلب څه دی په ټوله کې ان شاء الله چې د وقفې نورسته به په همدې موضوع باندې بحث کوو درنو کتونکو د خبرونی ملتیاو کړی ان شاء الله چې په همدې موضوع بحث کوو را سره ملوسئ به هم ستوري مشهید درنو کتونکو جناب شخص محترم مخکل دمې څخه مو پر دې باندې بحث وکړي چې دروژی مبارکه میاش درې لسیزې لری لمړی لسیزې د رحمت لسیزې دا دوه ملسیزې هم د مغفرت لسی زده او د ریمه لسی زده هم د جهنم لور څخه د اخلاصون لسی زده کدرانه هیوادوان په دی باندې پوی کوچی د دغه دریو لسی زو مطلب څه دی؟ صاحب یې به د دې پښتني جواب مخې یو خبر رانادي یاد و اتلا بله چې مخ کې سوال سره تعلق ده مهرباني وکړئ امخې پښتنه کې تاسو یو خبر ته اشاره کو چې د روزي تاثیر خصوصیت دقیق نو دغه دون د می خپل او مسلمانان ته وایمه چې د روژي تاثیر او خصوصیت دغه دی لا کوم خبر چې ما وکړی بل به نه عمل وکړی دقیقہ بس دروژنه بعدم به یې عمل وکړی پروژه کوم د غناه نظام بچ ساتي چې د روژي لپاره فرشي وي د تاثیر دغه دی خصوصیت دغه دی چې مونږو تاسو ځان کې تقوا او پاکساری پیدا کړو دقیقہ راځم تاسو د دوی په پختنه ته صفای سپ دیرهخي پختنه ته اشاره وکړم یو حدیث کې راځي سلمان الفارسي رضی الله تعالی عنہ دا حدیث راوی دی <applause> او بهقی په شعو اب الایمان کې را نقل کړي ډیر اوږد حدیث دی څنګه ټول بیانولې نشو خو دا تاسو کومه خبرې اشاره وکړه د دې د حدیث په اخر کې ذکر کړي دی نبی علی صلوات و سلام نزدې سلمان فارسی سے فرمایي چې روجی شعبان اخیری ورځ شي یا دو درې ورځې شاوخه په تشویر روجی ته نو دی وکي نبی له سلام را یوږد اوږد بیان مونږ ته وکړو تقریر دی وکړو چې په تاسو روجا میاشر روانه ده روجی میاشر چ ډیره د برکتونو میاشته ډیره د رحمتونو میاشته دا غیر اوجه په تاسو باندې فرض دي او نفلي صدقات به کوم ثوابونه نلري و غیر و غیر او ګډ بیان وکړه په اخر کې به نبی رسول الله خبر وکړه چې دا اوجه چې کوم را روانه د داس دا میاشته چې اوله حصہ رحمت دی دیمه حصہ دیمه عشرې د مغفرت دی بل او اخرنی عشرې چې دا د جهانم د دوزخ نه د خلاصي ذریعہ ده د وڅ دې خبرې مطلب څه شي شو محدثین فرمایي چې اصل کې د انسانان انسانان چې د درې طبقي دي خو <applause> یي مسلمانان چې دي د درې طبقي دي یو طبقه د مسلمانانو هغه ده چې هغه د روزې نمخ کې هم ځان د ګنانون ګناهونو نه بچ ساتلو <applause> بل ګنابه نه کوله ځان به د دروغ غیبت نه ساتلو نظر حفاظت به کول او د قران او د حدیث نه مخالفت نه کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم دغه طریقې کم دین مونږ تراغله دي په دین باندې مکمل عمل کولو د ورځې نه مخکې موږ د دا تقوا دار او پريزګار او ګنای نه کوله کچې ته مجلو ګناوه ش فورم بی توبه استله نو چې ورځې راغله نو په داسې حال کې به د باندې راغله چې د پاک سوتره دي د ګناہوں نه پاک دي دقیق نو دا ورځې د ورځې چې اولش پر رازي په د باندې د الله رحمتونو شروع شي اول عشره ده رحمت ته نو دا د خلکو د پر رحمت ته اول عشره د روجي اولش په داخليږي د الله رحمتونه په شروع شول ولې په شروع شول زکه د روجي نه مخکیم د ګناهونو نظام بچ کولو روجي نه مخکیم ګناهونه کوله روجي نه مخکیم د غیبت نظام ساتلو شرابو نه نظام ساتلو الله دې نکړي زنا the نه نظام ساتلو او غنیمه بجکولو د سترګو زنا نه نظام بچ کولو په تجارتي کاروبار کې د دروغو نه ځان بچ کولو دوه نمبر شی په اول نمبر باندې نه خرڅو و دروژینه مخکیم دا کار کولو دروژینه مخکیم د مور او پلار قدر او عزت کولو دروژینه مخکیم د خپل همسایه د ګوندیان عزت کولو دروژینه مخکیم د مشرانو قدر او عزت کولو دروژینه مخکیم د کشکشرانو باندې شفقت کولو خو چې روزه راغله نورم کارتیسک د دروژې اول شپې نه په دبنې د الله رحمتونو شروع شو دا چې خلکو د لپاره دروژی اولنۍ عشره رحمت, رحمت <تصفح> دي ځکه د اول نبي رحمت شروع شو دقیقه الادی مونږ کې دغه صفت پیدا کی چې مونږ هم دشي کلیوی ورځ خورانه لاړه تیر شوې ته ختمې ده خو هغه خسان خوش قسمتې انصافي سیب چې هغه دروژی نو مفکې <تصفح> ځان د ګنا نه بچ کول او روزه پی شروع شوه او, او د الله رحمتونه پی راوړېږي خوش قسمت دي هغه خلک ژوند بعد دي هغه خلک چاوی د ورځې نمبر کې زاند ګناهونه بشکول او چې ورځې شروع شوه د الله رحمتونه به شروع شول و دا هم زموږ ته معلومات نکږي تاسو کار موږ سترګ پټیکو د قیامت پروس حساب کتاب شروع کیږي کنه نبیابا موږ ته معلومات کیږي که اش کی مام د سګړي وای دا اوله اوله حصے اوله عشره د رحمت دا دویمه تپدین سنانو صافي سپ اغه دا چاوی دا نو لک اولنی طبقه چا میشي نیک کارونه کوله او هیڅ ګناه نه کوله هکل هکل ودید ګناه وشوه بله نیک اعمال هم کول هو ګناهونه د کېدن ندی چې په اوله عشره پی راغله نو د په اوله عشره کې د نون رجتانو سره ملکه وترل او عبادت شروع کړه تراویق رو تراوی و د ورځې روزی نه سعود شپه تراویق و تهجد کوه او تلاوت کوه او ذکرونه کوه او استغفار وای درش تعریف وای او د خلکو وکرام عزت کوا دمو رپل خوشاله سات حرامو نظام بچکوا چې کوم کارونه غلط کړی او داغه نه توبه ایستله چې دا دویم عشره په شروع کیږي د ته الله است مغفرت وکړه ګناهونه او الله معاف کړل دا هغه حدیث کی چې راغره چې دویم عشره د مغفرت دغه صافي سپدغه مطلب خو کس کس دی چې ګونانګار دی په دې اول عشره کې خخوالیو کا ځان ستړیکو چې سړی دی کزارانه ځان خسته لکه ځان خپل وېستله اجکمه گناهونه د کیدل لاغه کښیو دا غنی توبه وستله یو خبره صافی سپ چې بمنګا مین اوال اوردن کی واوري چې د گناهونو توبه وستل یو صغیره گناهونه دي یو کبیره گناهونه دي صغیره واړو گناهونه الله پنه کومال معاف کوي کبیره گناهونه به توبه وباسي نو که چا نه غټ گناهونه شوی په دیاوله عشرکی توبه وستل شي الله ما پلانې کار کړی دي حضرت په سخت خپوي سخت پخ پیمانه دي او انده پرده نه کولو اراده چې به به دا, دا, دا کار نکومہ او په یاول عشره کې الله ته رجوع وکړه یو دغه طرفي وکړه هغه په جرح شو چې الله ما معاف کړي بله نو چې د دویما عشره شروکیږي کنه نو دا د استالله مغفرت وکړي نو دا غویمه طبقه د انسانانو د مسلمانانو چې دویما عشره شروک کړه دوی ته لیست مغفرت وکړي دقیق او پاتې شو اخري عشره چې د جهانم نه د خلاصي ذریعہ ده نو دا غي مطلب د انصافي سیبو بله محدثین فرمایي چې د هغه هغه طبقه د انسانانو د مسلمانانو دا چې دومره ګناهونه نکړېې دومره ګناهونه بله چې اغا د جہانم مستحق ګرځېدلې چلے جہانم ته د دوزخ ته داخل کی صحیح تاسو ګناهونه نکړلو سنخ په پور بګه پټو احتطاب د کوولو غلا د کوولا شراب د سک زنا د کوولا بس کم بدکار وغه د کوولو لکن د چې روژه شروع شو کنه دم لا وترل نه چې د نور مسلمانان د روژم نسی زم روژني سم د چ د شپې تراويکې زم کوما د چ نوافل کې زم کوما او کوم ګناهونه میچکړي واهغه د شروع شواله شو ته پجړاشه نیک اعمالم کې یو توبه مباسي نیک اعمالم کې استغفار ومي الله ته جاړي کپرې حق یې غيسته ولا ورکو هله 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 چې شلم روژ ختمه شي وشته شروع شو کنه ندم دمره عبادت وکړ توبه وشته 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 چې الله جل شانو په آخري اشره کې دته د جهنم نه لا ایست نجات ورکوه د دقیق الله د جهنم نه خلاص کو نو دا اخر عشره د جهنم د د خلاصي دا نغي مطلب د غري د غدري متقه د انسانانو چغړې ګونانګار دي خدای رجب اول نه ملا و ترړه بداشل شپو کې داسې عبادت وکړ دمره الله توجل الوجل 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 دمته توبې ویستره دم نه استغفار ویري د زړه په ګناهونو خپو صخ به معنی او اندی د نه کول اراده وکړاله ته وشړ چې د اخرنی اشره شروع کیږي په دې اشره کې الله تعالی د جهان نن نجات وکړو دا د حدیث او حدیثونو مطابق دی ډېر مننه جناب شیخ صاحب محترم رب شودی ته چې دروژی درما لسیزه کې دقدر شپې وی جناب شیخ صاحب بدغه شپو کې مسلمانان باید له الله پاک څخه زو غواړي کومي دعا وي باید ډېر زیاتی وکړي ته پلان ټکو کې راتوي وي چې بل پښتنه صاحب صاحب ندخه ییرهخه پوښتنه وکړه بله او دا نن بزګه نه کیږي چې د عائشې رضی الله عنها حدیث دی خه ميرباني وکړه کو بس وخت ورشم خیر ده داوب کې بیان کو خبره دا نه چې دغه پوښتنه حضرت عائشې رضی الله تعالی عنہ زما غوستا روحاني مور ته حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بیبي بی. نبی له سلام ته وې چې د الله رسوله ترمي شریف کې دا حدیث را نقل شوې دي او ابن ماجه هم را نقل کړی دی وے د الله رسوله کومه معلوماتو شو چې دا شپه ده ليله القدر شپه ده زه د الله نه سوالم بله څخه واس الله ته کوم الله ته ست درخواست کوم دقیقہ الله ته چې مال اسونه پرته کړی دا الله ته شي غواړم د الله رسوله د مسلمانانو دی ووري چې حضرت محمد صلی الله علیه و سلم زموږ استاد پیغمبر خپلې بیبي ته ځواب ورکوي زموږ خو زینونه کې نور خیالاتي چې الله نه باپ با دیش پکې با دلار reward د الله نو په دېش پکې موټر یې غواړم الله نو په دېش پکې زمکه غواړم الله نو په دېش پکې باونه با غواړم کنه او باجی باجی په لابل کې وایي چې دا درې مخزب کې راکې څو ډېر مخزب یې دا بالکل دا و بګي غواړي خو زمغه خو پیغمبر سوې عائشہ وې و عائشہ و کښې ته تا ته محسوس وکړ چې دا شپه د لایت القدر ده نته دا دوا غواړه اللهم انك عفو كريم ان تحب العفو عفو عنا ایز ما ربا ایز ما الله تدی غفور ذاتی بخون کی ذاتی او کرم والا ذاتی کرام کے کرم کے فضل کے والا کی کرم کی فضل کی فضیلت والا ذاتی بخون کی ذاتی او بلدا ته بخنه خوخی چې خپل بندا معاف کی ادا خوخی ایر بزما ما معاف ما کا ما ته بخنه وکا عائشہ بیبی تا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا خو دل اللهم انك عفو كريم ان تحب العفو فاعف عنا يا الله تعف وخي ته مهربانه ذاتي ته بخون کي ذاتي اے الله ما ته بخنه وكي لہذا زمنګ مسلمانان بيچ داز دكي دا اخري عشره شروع دا بل پدې یې وشتما دروشتما پینځې وشتما او وشتما نه وشتما کې دلالل قاعده د شپې احتمالات ډېر زیات دي. او شه مونږ او تاسو په دې شپو کې دغه دوا ډېر ووکو. سیدا موږ کې ما خبرو کړا. د الله نه چې کوم مال دولت غواړي، الله نه غواړي دا لړې د خلکو غټي خزاني دي. دقیقاً. تاسو ما مطلب نه چتا شو دا مو غواړي. <تصفح> الله نه حلال رزق ووړه. الله نه حلال موټرو ووړه. الله نه حلال فزو غواړه الله نه حلال زمکه یو غواړه د بلچا زمکه بل قبضه غصب کوي ما د بلچا باغونه غلام کوي الان حلال شي زنو غواړه ناروان دي خو دا دوا خامخه غواړه ځکه چې مونږ تاسو خو ډیر ګناګاری یو مونږ مسلمانان ډیر ګناګاری یو له لهازه دا دوا خامخه غواړي الله نه سوال کوي چې الله ته خداه اخري عشره ده د جهنم نه د خلاصي عشره ده د دوزخ نه د عاشري د خلاصي عشره ده ګناهونه به کی معاف کیږي الله يا الله تښلمي واخ کی راجک شوی الله سونه دی نه ولدي الله اسوک نشتا تانه غواړم بل ذات من نشتا تانه ما سوا بل ذات نشتا خالص ته حاجت راوي ته حاجت پورو پورو کوونکې وي ته مهربانه ذاتي تريزق ورکوونکې تښ د مرستیا ته شفاء ورکوونکې وي ته خالق ذاتی ته رحیم ذاتی ته مهربان ذاتی ته باران ورون کې ذاتی تاسې نومونه د الله په خپل ژبه په تو کې ور فارسي کې وایي دقیقاً الله په پوئږي بیا وایي الله چې تدنه صفات او والای مهربان ای سخی شفاور کون کې بخون کې باران ورون کې رحمان اے رحیم اے غفور اے تشکر صفات سبات بالاتی دی دی صفات او برکات نا زما گناہوں نه معاف کی دا دو اگانه به چ موږ تاسو ډیرو غالي دا د نړی بي السلامه نوښه وا خپل بي بي ته بیان کړه او د علماو نشیوخو د امامانو په زرعي سره موږ ته راورسیدو او دا د 1000 ډالری ملت ته بیان شو اوس ملت ته په کار نشي په دې باندې عمل وکړي او په خپل عمل کې دا نوښه راوړي سلام تاسو سي شيخ سي محترم چې خبرونه ترغله لي زم وګبلنم او منلا او د ورځې مبارکي مې شپه لپاره تاثیر او خصوصیات او فضیلتون او وجرونو صوابونو په مناسبت د رمضان سره فایسب چموکو د دعوت راکو دغه وختم راکو چی خپل ملت مسلمانانو سره خبري شریه د رمضان درنو لیدونکو لطاس هم نړی مننه کو چی خبرونه مو ترپښوب پوری وګتله تربیته ستاسې پد رن چوپړ کې ازری ګو په مهربان رب مسپارو په کلام عمل شه